بسم الله الرحمن الرحیم. زه یم ډاکټر سید الرحمن یوسفزی. زه به نن تاسو ته چې کومه ویډیو کوم هغه د سنیزینګ په باره کې ده، هغه د پرنجو په باره کې ده، د چینکو په باره کې ده. او داسې ډېر زیات مونږ نه ولیدله کسان مریضان راځي زموږ کلینیک ته چې هغوی ته اکثره پرنجي کېږي، دا سنیزینګ ورته کېږي. نو هغې کې اکثر ډېرې زیاتې زنانې وي، اکثر لکه دا چې کله دوی هم په کور کې صفایي کوي یا جارو وهي، نو د هغې سره دوی ته دا پرنجي شروع کېږي. او یا دوی ارمارای کولاو کې د هغې نه کپړې چېرته راوالي یا بل ځای کې څه جوړوي یا لوګي وي. نو کله چې هم دوی ته دا پرنجي وشي، دا یو الرجي ده. او دا نو دا داسې وي چې یاره په ورځو یا یوه ورځ یا په ګنټو دا چالو وي، دا ودرېږي نه. او زنانه چې په بیماران چې په دې کې ډېر زیات پریشانه وي، په دې لپاره دوی وختي طور ګولۍ خوري، انټي الرجیک استعمالوي چې ټیک شي او ختمېږي نه. او اکثر دا په کلونو یا د ټول عمر په دې لپاره یو منظم علاج خیم چې هغه په هومیوپیتیک طریقې علاج کېږي. که چاته هم دا تکلیف وي د دې پرنجو دا نو دا دی د هومیوپیتیک ډاکټر کلینیک ته لاړ شي. د هغو په دوايانو کې ډېر اثر دی او ډېر کارآمد دوايانې دي، ډېر کامیاب علاج دی. انشاءالله چې د دې پرنجو نه به هغه مریضان خلاص شي او الله پاک به له شفا ورکړي. جزاک الله خیر.